تازه خبر خواجه اصفه ته د محمود خان اڅکزي خبرداری. اڅکزي د پاکستان دفاع وزیر سخت بې عزته کړ. محمود خان اڅکزي خواجه اصفه ته کومې خبرې چې د افغانستان په اړه کوي دا د ماشومانو خبرې دي. دا چې محمود خان اڅکزي تازه خواجه اصفه ته نور څه ویلي او کومې څرګندونې یې کړې بشپړ حال په همدغه ویډیو کې وګورئ او زموږ چینل سبسکرایب کړئ. درنو لیدونکو السلام علیکم. د پښتونخوا ملي عوامي ګوند مشر محمود خان اڅکزي د پاکستان د دفاع وزیر د روسیې څرګندونو په غبرګون کې وایي دا د ماشومانو خبرې مه کوه چې له دې ځایه په افغانستان برید کوو، موږ یې په هیڅ حالت کې نشو منلی. د پاکستان د دفاع وزیر خواجه اصفه تېره ورځ ویلي وو چې پاکستان په فعاله توګه د افغانستان په خاوره کې د تحریک طالبان پاکستان پر ضد عملیات کوي. هغه د پاکستاني رسنۍ سما سره په مرکه کې ویلي که تر هغه له افغان خاورې پر پاکستان برید کولی شي نو ولې یې ځوابونه وایو. د نوموړي د دغه څرګندونو په ځواب کې ښاغلي اڅکزي په خپل ایکس پاڼه یو ویډیویي پیغام خپور کړی دی. په پیغام کې ویل شوي که تاسو د افغانستان په اړه تحفظات لرئ، د افغانستان او نورو ګاونډیو هیوادونو په ګډون یو کانفرانس راوبولئ او د ملګرو ملتونو د سرمنشي په حضور کې خپلې اندېښنې څرګندې کړئ. هغه وایي چې په قبایلي سیمو کې یې د عملیاتو مخالفت کوه خو دغه څرګندونو لا نور اندېښمن کړی دی. نوموړی وایي تر ټولو غوره لار دا ده چې دغه اندېښنې د افغانستان له واکمنانو سره شریکې شي او د خبرو له لارې دې ستونزې هوارې کړي. له بل پلوه ښاغلي اصفه د پولې په اوږدو کې د ټي ټي پي د پټنځایونو په نښه کولو لپاره خپله ژمنه بیا تکرار کړي او ویلي وه چې ټول سیاسي ګوندونه به د عملیاتو په اړه به خبره ساتي. ورته مهال د طالبانو دفاع وزیر د پاکستان دفاع وزیر د وروستیو څرګندونو په غبرګون کې ویلي چې که هر څوک په هره بهانه زموږ پر حریم تیری وکړي دا عواقب و مسئولیت به پخپله غاړه وي.